څو کلن وی چې د پکتیا د ګردیز څخه راغلی خو یاد دي د پکتیا ګردیز څخه یاد ده مونږ زه تقریبا هغه وخت دولس یا دالس کلن وم چې پکتیا نه راغلم هغه وخت مونږ پکتیا نه راغلو چې کله مسجد ته بابوري په هندوستان کې په تنش کې وو مشکلاتونه وو او دلته حقانی صاحب مجاهدین وو هغه وخت پکتیا ښار کې نو هلته چې کله دغه بی بی سی د لاره اعلان شو چې هندوان او سکان د مونږ مسجد باندې تعرض کړی دی په جګ آواز باندې غږ وکړو په پکتیا کې چې د حال یونو او سکانو درمسال دکانونه جایداد ټوله چور کی نو متاسفانه چې شپې نهه بجې بی بی سی کې دا خبره چې کله خپاره شو نو هغه وخت زمونږ ټوله فامیل په پکتیا ګردیز کې وو شارکونه کې نو هغه وخت ګڼه ګوڼه شوه قتل سے د درمسال شاوخوا او دا ټوله د بالحصار لاندې د مونږ کور وو نو دلته په هور باندې دی واچول نو جنگ شروع شو هغه وخت زما پلار منصبدار دی اردو خوشبختانه چې مونږ سره موصلې وې کور کې نو جنگ شروع شو چې کله جنگ شروع شو سهار درې بجې پورې مونږ هلته مقامت وکړه هغې نه پس د هغه ځای ملک په لاسپیکر کې غږ وکړ چې هنوب سنگ مدیر د بانک وو د پکتیا ورباندې غږ وکړ چې صرف دغه بیرغ کوس کړه دلته په هور واچوه نور دا هور بم بند شي او مونږ تاسو سبا به خبرې کوو متاسفانه چې دې سره هلته گیم وکړه دې خلک چې کله دا قالینې د لاندې نه رمسال نه جکړه نو همدلته اتی مرمۍ په کل باندې والو د بیچاره هلته شهید کړه هغې نه پسته بیا هم تر پنځه بجې پورې مقامت وو د مونږ هغې نه پسته چې کله لږ جنگ آرام شو زما پلار ژمې مو ولاړ سي دا مونږ سره سیاسرې مې د مونږ ګرنت شریف هم وو د زخمي هم پراته وو په کور کې مونږ سره چې ورغی سي مونږ سره همکاري وکړي هغه وره بالکل دروازې کې کېنولې وو دا د هغه خلق قصه خبره ده نو وای هلته نور هلکانو ته غږ وکړو چې ورشئ د دوی د رمسال هم په ټانک باندې اوار کوي د دوی کورونا هم اوار کوي او د یو هم پرېږدي نو هماغه اوس هلته کوم نور دوستان پیدا شو زما پلار هغه ځای نه ډېر مایوس شو درې فامیل دی مونږ آخري په پکتیا کې پاتې وو چې یو زما تره وو بل زما د پلار تره زوی وو یو فامیل دی مونږ خپل وو نو دلته چې کله دا مشکل پیدا شو یو وطندار دی مونږ پیدا شو چې ناموس دی وساته ټوله شی پرېږدي همدغه اوس هغه جنازه وو سره لاغه زما خور و درې لورګانې وو دوی ټوله په یو موټر کې شو لاړو غزنی خواته نو هلته هم لارې کې ډېر مزاحمت مونږ توکړه خلک نه پرېښودو بیا هم دغه دی وطنداران کور آباد چې هلته یو جهادي مشر وو هغه وله چې دوی باندې تاسو هیڅ څه نشي کولی نو د هغې موټرې وې د هغې ګاډان وو مونږ سره تر ظلمت پورې نو مونږ شپې دوه بجې بیا غزنی ته رسېدو مونږ وطن هغه وخت پرېښودو دا ګردیز کې چې دا خبرې وې کنه نو دا خو خیر دغه وخت کیسه تاسو کوئ چې د چا وخت دا تاسو مخې کیسه دا جلال الدین حقانی حکومت او مجاهدین صاحبان نوی راغلی او طالبان نوی چې راغلی ول نه مجاهدین مجاهدین د وخت ول هغه وخت دولس کلن وي نو هغه وخت نظر دا تاسو خو په ګردیز کې ډیر وخت تیر کړی نو د مجاهدینو نه بغیر دا نور چې کوم غلط تاسو په کلی کې په کوڅو کې چې نور خلک لته سره هغه لته سره و نه درې ټوله مونږ سره درېدل ټوله نه یو جهان مننه کو او ټوله هغه وخت مونږ سره وګپو غو درېدل د مونږ درم سالې پرې نه خود چې داخله کور واچي خو مګر متاسفانه بدبختانه چې کله مونږ ټوله واتو نو درم سال بیا چور شو د مونږ کورونه چور شو سچې مونږ درلودو حال مال ټوله رانه واخست مونږ چې کله غزنی ته لاړو مونږ سفر نه بیا خپل زندگی شروع کړه